ضایع کوم نه ستاسو وخت خفه یم. ضایع کوم نه ضایع کوم نه ستاسو وخت خفه یم، مطلب مې دا دی چې ډېر سخت خفه یم. ضایع کوم نه ستاسو وخت خفه یم، مطلب مې دا دی چې ډېر سخت خفه یم. مورې ارمان دې د سنګلې راغی، سر ته مې نشته دی بالغ خفه یم. مورې ارمان دې د سنګلې راغی، سر ته مې نشته دی بالغ خفه یم. خدای مې دې ستا د غېږې لرې بوځي، که د دوو زړونو په جوړښت خفه یم. خدای مې دې ستا د غېږې لرې بوځي، که د دوو زړونو په جوړښت خفه یم. او یاران په ما هغسې خیال نه کوي، پوښتنه اوس زما د حال نه کوي. د لر او بر نارې دې هم وهي خو رور سره شر دې په دیوال نه کوي. د لر او بر نارې دې هم وهي خو رور سره شر دې په دیوال نه کوي. ما یې د خپو تلي ښکل کړې مدام، د مور دعا به مې کمال نه کوي. دا بیا ووایه ښه شعر دی یاره. ما یې د خپو تلي ښکل کړې مدام، د مور دعا به مې کمال نه کوي. عجیزه څوک چې په چا رحم نه کړي، په هغه رحم ذوالجلال نه کوي. ډېر ښه دی جسه. مننه. راننوځي مې د ژوبل زړه پر هر کې هیرې، راننوځي مې د ژوبل زړه پر هر کې هیرې. پیغلو ته ووایه چې نه کړي مازدیګر کې هیرې. او د کلو خلک ماښامونو کې سینې ډبوي، د چا د خولې نه به ونرې پېښور کې هیرې. ډېر ښه دی. او اوس ورله ګرځي او دعا په زیارتونو غواړي. مور ورته کړې وې د خړ ماښام په ور کې هیرې. مونږ که ځان ستړی په دعا کړو، را به نه شي امن. عجیزه مونږ ته چا کړي دي اختر کې خیرې. ډېر ښه دی جسه. مننه. ستا لیونې به ستا په غېږ کې په دا رنګ مړ وي، ستا لیونې به ستا په غېږ کې په دا رنګ مړ وي، لکه د بلې لمبې خوا کې چې پتنګ مړ وي. زما د مینې ارمان ستا په زړه کې داسې مړ دی، لکه د ښار پردو کوڅو کې چې ملنګ مړ وي. زما د مینې احساس ستا په زړه کې داسې مړ دی، لکه د ښار پردو کوڅو کې چې ملنګ مړ وي. هغه سړي ته که څوک مړ وایي نو بد به کوي، چې کم سړی د پښتنې خاورې په جنګ مړ وي. خو زما د قام د بې رحمۍ دا مثال بس دی که نه، چې د واده په شپه زلمې په خپل پالنګ مړ وي. ډېر ښه د علمي شعر دی. دا بیا ووایه. زما د قام د بې رحمۍ دا مثال بس دی که نه، چې د واده په شپه زلمې په خپل پالنګ مړ وي. هغه سړي نه لوبټه او څادر دواړه تاو کړی، چې کوم سړي د لوبټې څادر په ننګ مړ وي. هغه سړي نه لوبټه او څادر دواړه تاو کړی، چې کوم سړي د لوبټې څادر په ننګ مړ وي. چې د حالاتو د بلې د پیغلې خواله رسي، هغه عاجز به د وختونو په پارسنګ مړ وي. ډېر ښه دی. ډېره جنګ ته کتی نشم، د شر نه مې سم زړه خورېږي. حساس سړی یم، د ضرر نه مې سم زړه خورېږي. او را یادوي راته د یار د خوا زاړه وختونه، چینار ته نه ګورم نختر نه مې سم زړه خورېږي. او خپلو کې یو بل ته د تیر وخت صفتونه کوي، د مسافرو د اختر نه مې سم زړه خورېږي. او بلها یاران مې په دې وجې تر کوڅې نه راځي، د خپل کچه کور د دیور نه مې سم زړه خورېږي. هره لحظه راته احساس د بېوسۍ راکوي، د خپل ریحې ریحې څادر نه مې سم زړه خورېږي. او اکثر په خپلو کې د یو بل په مرۍ غلي شي، د پښتنو د اوبه خور نه مې سم زړه خورېږي. او سړي ته هسې پکې ځان عجیز عجیز ښکاره شي، د پردي ښار د مازدیګر نه مې سم زړه خورېږي. مړې یې سترګې په وصال کړم، او که ویسېږم تصویر د ځان سره سنبال کړم. او که ویسېږم زمونږ د کور په کچه تاخ کې ستا زاړه خطونه، دې زمانې ته یې مثال کړم. او که ویسېږم ما له رقیب ستا د څادر یوه ټوکړه راکړې، حیران یم جوړ ته نه رومال کم. او که ویسېږم نن یوه کونډه بېوسۍ دې حد ته راوستله، ویې بچي عدت په سوال کم. او که ویسېږم لا یې تر اوسه د غریب برخه ونه منله، چې دا شتمن خلک حلال کم. او که ویسېږم د زړګي کور ته مې هر غم په نیمه شپه را درومي، عجیزه بل ورته مشال کړم. او که ویسېږم ډېره مننه. خو چې په برخه مو
د ټول عمر جړا د مصوره په برخه مو د ټول عمر جړا د مصوره تصویر کې جوړه کړې د خندا د مصوره او د بعضې نیم تصویر دی اندازه د ثواب نشته په ځینې نیم تصویر کې د ګناه د مصوره د بعضې نیم تصویر دی اندازه د ثواب نشته په ځینې نیم تصویر کې د ګناه د مصوره د مور په غېږ کې اوږې ماشوم رپي د یخنۍ نه په دې تصویر دی کړی انتها د مصوره د مور په غېږ کې اوږې ماشوم رپي د یخنۍ نه په دې تصویر دی کړی انتها د مصوره په منځ د بلاګانو کې مې ښکلي تصویر جوړ کا زما سره د خپلې مور دعا د مصوره په منځ د بلاګانو کې مې ښکلي تصویر جوړ کا زما سره د خپلې مور دعا د مصوره دا څوک چې د لوټ شوي کور په ور کې څوکیدار دی د غل سره د دې سړي سلا د مصوره دا څوک چې د لوټ شوي کور په ور کې څوکیدار دی د غل سره د دې سړي سلا د مصوره په ځان یې پروا نشته دی ساتي د خلکو زړونه بس دا د لیوني عجز ګناه د مصوره. ډېره مننه ملګرو د دې دمه را سره پاتې شو. نو ستاسو یوه نړۍ مننه کوم. خدا راته ووایي چې زما پروګرام تاسو له کوم ځای نه ګورئ. ډېره مننه.